مایوټی خیبر تا نزه عارف قاضی اس پہچان نو اس نوم نو پدی او کالو کتا سمات په ټی وی سکرین باندې ګوره زما د صلاحیتونو مننه کوي او مال تاسو شاباسی را کوي او تاسو میا کیو او د کله نیوټی خبر شروع شو نو غی ما سره دا غی نمونه هم زغستل غواړم جی دلدار خان رضا خان شبیر خان او زما یو بے وفا